د واده شپه وه. زما د پلار واده و. د ټول کلي خلک دې واده ته رابلل شوي وو او هغه ځکه چې زما پلار د کلي خان و او ډیر دولت یې درلود، مګر زما د مور سره یې چندیانې نه لګېده، ځکه یې نو بل واده ته زړه ښه کړ او ویې هم کړ. په کلي کې ټولو خلکو خوشحالیانې کولې، مګر زموږ په کور باندې غم ګډ و. هغه ځکه چې مور مې په سلګو ژړل او هیڅ یې هم په وس کې نه و. ما ورته وویل مورې راځه په پلار پسې به مې ورشو، خپل حق به ترې وغواړو. مور مې راته وویل بچی نشم کوای چې د پلار په واده کې د ګډون وکړم، ځکه چې په هغې کور کې به اوس زما بنوسېږي. زما زړه د بندي لیدلو توان نه لري. موږ به له دې وروسته همدلته ستا د ماما کور کې اوسېږو. ما مې د مور بېوسي نوره لیدلی نه شوه. له لاسه مې ونیوله او روانه مې کړه. هر کله چې ورسېدو نو پلار مې د مور او زما په لیدو په واده کې حق حیران شو. موږ یې یوې جلا خونې ته ننباسلو او ویې ویل تاسې دلته څه کوئ؟ تاسې ته خو ما ویلي وو چې واده ته را نه شئ. مور مې ورته وویل زه د خپلو بچیو حق پسې راغلی یم، ما ته د خپلو بچیو حق راکړه. ته د خپلو بچو په حق پسې نه، زما په شرمولو پسې راغلی. زه تا ته وایم چې له دې ځایه ولاړه شه. تر څو چې ما ته زما د بچیو حق را نه کړې نو زه به تر هغې له دې ځای نه هېڅ ځای لاړه نه شم. که چیرې ته اوس له دې ځایه لاړه نه شي نو زه به تا ته طلاق درکړم. زه به لاړه شم او بیا به هیڅکله هم ستا خواته را نه شم، خو د طلاق کنځره ته مه کوه. زه به لاړه شم. زه له دې ځایه ورکه شه چې بیا دې ونه ګورم. د مور د سترګو سره بخونې وینه مې نه شوه زغملی، نو ځکه ما هم پلار ته وویل بابا دومره ظلم مه کوه، آخر موږ هم ستا اولادونه یو. پلار مې دروازه ووهله او په غصې سره ووت. مور مې زه له لاسه ونیوم او ویې ویل راځه بچیه له نن نه وروسته چې زموږ لپاره په دې کور کې ځای نشته، زموږ په زړونو کې هم د دې ځای ختم شو. موږ کور ته راغلو. په کور کې مې ماما تیار ولاړ و. مور ته مې غوسه شو او ورته یې وویل دا ته چېرته تللی وې او دا واړه بچي دې ولې یوازې پرېښي وو؟ مور مې د وړې خور او وړوکي ورور په طرف منډه کړه او په ژړغوني غږ یې وویل لالا ښه شو چې ته له ښاره راغلی. نن د ملک واده دی او په واده کې یې له ښاره ډمان راغوښتي. لالا زما ژوند خو تباه شو. زه به اوس څه کوم؟ ها دا څه وایې خورې؟ زه به د ملک نه ضرور د دې ظلم پوښتنه کوم چې آخر ولې ملک زما په خور بن راوسته او اوس خپل او د خپلو بچو حق هم نه ورکوي. مور مې ورته وویل نه لالا هغې ملک ماته د طلاق اختار راکړ. تاسو هیڅکله هم د ملک مخ ته مه ورځئ. مور مې وړه خور او ورور په غېږ کې واخیستل، په سر یې ښکل کړل او په ژړا کې یې داسې وویل زه به اوس خپل سر خپلو دې دریو ماشومانو ته سپینوم او دوی به نیکمله رالویوم. ما هم خپلو سترګو ته ګوتې یوړې، کنډ کنډ اوښکې پکې پرتې وې. موږ د ماما په کور کې پوره 20 کاله تیر کړل. زه هم راځوان شوم او کوچنی ورور او خور مې هم د 22 یا 23 کالو عمر ته ورسېدل. ماما مې د یو خوراکه فروشي دکان درلود. دا چې هغه نور سپینګیری شوی و نو دکان یې ما او کشر ورور ته راپاتې و. موږ به په هغې دکان کې ناست وو. شکر ماما مې په ما او کوچني ورور تعلیم هم کړی و او ما به د پوهنتون خرچه له دکان څخه پوره کوله. ما د انجینري دولتي پوهنځی لوسته نو ځکه دومره ډیره خرچه پرې نه راتله. په دولتي بس کې به مو تګ راتګ کاوه. یو څه وخت کې
دا پوهنځی هم ختم شو. د ماما مې په کابل کې یو کس ډیر نږدې ملګری و. هغه ته یې ور معرفي کړم. هغه کس خپل شرکت درلود. له دولت څخه به یې ساختماني پروژې اخیستې او خلکو ته به یې ورکولې. هغه شخص انس نومېده. ما ورسره داسې کار شروع کړ چې کار به ما کاوه او خرچه به د دولت له لورې هغې کوله. زموږ د پروژو ډیر کار به په سالنګ کې و. د سالنګ په یخنۍ کې به واوره ورېدله او موږ به د سالنګ په تونلونو کې په کار کولو لګیا وو. د انس په نوم شخص به له دولت څخه ډېرې زیاتې پیسې پټولې، ځکه نو هر جوړ شوی څیز به یې سبا ته خرابېده. او هماغه شوه چې دولت انس له منځه وباسه او راسن له ما سره په تماس کې شول. ما ته به یې پروژې راکولې او ما به ډېر په امانتدارۍ سره ترسره کولې. په دې سره نو زموږ اقتصاد ډېر ښه شو او دولت راته په کلي کې د انعام په ډول یو ښایسته بنګله جوړه کړه او هم یې راته یو ښایسته موټر واخیست تر څو کار ته پرې لاړ او راشم. مطلب د کلي ټول خلک راته حیران وو او دا چې ما خپل اصلي نوم بدل کړی و نو د کلي د ملک هم دا لوی ارمان ګرځېدلی و تر څو ما سره یو ځل وګوري. مګر دا چې زما مې د مور خبره یاده وه چې ویل به یې راځه بچیه له نن نه وروسته چې زموږ لپاره په دې کور کې ځای نشته، زموږ په زړونو کې هم د دې ځای ختم شو. زموږ په زړونو کې ملک اوس زموږ پلار پاتې نه و او په ما باندې د هغه پلار مخ هم بد لګېده. کوم پلار چې په خپل دور کې غرور وکړ او موږ ته د بچو په نظر و هم نه لیدل، رښتیا هم تاسې قضاوت وکړئ. هغه پلار چې زما مور یې تر دا مهاله پورې دومره وکړوله، نو څنګه زه د هغه پلار په مخ لیدلو خوشحاله شوی وای؟ وخت تېرېده. یو وخت کې پوره تر 3 میاشتو وروسته کور ته راغلم. مور مې راته وویل بچیه زه اوس پوهه شوم چې ته رالوی شوی یې. دا وګوره که نه ستا له برکته موږ بنګي کې اوسېږو. شکر دی هر څه را رسېږي. په ټول کلي کې مو نوم او نښان جوړ دی. ماما مې ورته وویل خورې د غټېدو اندازه خو یې له دې هم لګېږي چې پوره 3 میاشتې اوس له کوره بهر تېروي. ما ورته وویل څه وکړم ماما، بس کارونه ډېر وي او خپل وطن ته د خدمت مسله ده. دې وطن کې مو وړیا زده کړې وکړې، همدې وطن راڅخه داسې یو شخصیت جوړ کړ چې تاسې مو نن دومره صفت کوئ. زه خو وایم چې د دې هېواد لپاره حلال هم شم کمه ده. دا کار خو زه ورته د خپل شوق نه هم کوم. مور مې وویل ګوره بچیه موږ د دې لپاره چې ته زر زر کور ته راشې او لاړ شې یو پلان نیولی ده. موږ غواړو چې تا ته واده وکړو، بیا به وګورو چې ته څنګه 3 میاشتو کې یو ځل کور ته راځې. ماما مې هم وخندل. ما ورته وویل څنګه چې ستاسې خوښه وي هماغسې وکړئ ماما. ما واده هم وکړ. ژوند مې شکر ډېر په خوښۍ سره تېرېده. له ورځو څخه یوه ورځ چې کور ته راغلم نو مور مې راته وویل ته وګوره بچیه یو هلک دا خط راوړی دی. زما سترګې داسې کار نه کوي. وایه چې څه یې پکې لیکلي دي؟ پکې یې داسې لیکلي وو زه ملک جانداد یم، ستاسې د کلي لوی ملک. زه ویاړم چې ستاسې په شان شخصیتونه هم زموږ په کلي کې شته دی. زه به انشاءالله سبا ورځ ستاسې میلمه یم. یو ضروري کار دی، غواړم د هغې په تړاو در سره وغږېږم. ما خپلې مور ته په حیرانوونکي انداز ولیدل. مور مې هم حیرانه شوه. اوس به څه کوو؟ مور مې وویل پرېږده چې راشي، سبا به انشاءالله دې لویې کیسې ته د پای ټکی کېږدو. هغه څنګه؟ په خپله به یې بیا وګورې. موږ د سبا ورځې لپاره ښه سم تدابیر ونیول. یو څه نوکران مو هم راوغوښتل. د غرمې 2 بجې وې چې ملک راغی.
ما او کشر ورور مې یې په حجره کې ښه عزت وکړ. ملک راته د کلي د خامه سړک د پخولو په اړه وویل. ما هم ورسره ژمنه وکړه چې انشاءالله دا کار به حتمن وشي. موږ په همدې خبرو کې بوخت وو چې مور مې ناڅاپه مهمان خانې ته راننوته. د ملک سترګې کړېغې راووتلې. مور مې ورته وویل مه حیرانېږه جانداده، زه هماغسې لږ یم چې تا په خزان کې پرېښودم، مګر نن ورځ زما د لیاقت زوی لخوا پر ما بهار راغی. ته زما کور ته راغلی یې، تا ته شرم نه درتله چې ته زما کور ته را داخلېدې؟ مور مې د پلار غاړې ته لاس ور اچولی و. ما ترې خلاص کړ. پلار مې لا هم حیران حیران مور ته لیدل. ورته یې وویل ګوره سیلی، انسان ته الله تعالی د 4 ودونو اجازت ورکړی دی، ته ولې بیا ما په دوهم واده ملامتوې؟ بس جانداده منم یې چې سړي ته الله تعالی د 4 ودونو اجازت ورکړی دی، خو دا یې هم ورته ویلي دي چې د ټولو حقوق به برابر ادا کوي. آیا تا تر اوسه زمونږ یوه پوښتنه وکړه؟ پلار مې ټیټ سر پاڅېده او له مهمان خانې څخه روان شو. ما ته یې یو ځل د زوی په نظر ولیدل، مګر ما ترې مخ واړاوه. پلار مې له کوره ووت او هماغه ورځ شوه چې ورک شو. پوره 3 میاشتې ورک و او تر 3 میاشتو وروسته یې مړی د پاکستان په ورڅک ډیم کې راوواته. هر کله چې مې مور د پلار له مرګه خبره شوه نو له درده ډک زګیروي وکړل او په ژړا کې دا شعر زمزمه کاوه. زه بې وفا وم او که ته بې وفا، راوړه دې سترګو ته رانجه بې وفا. زه بې له تا مړه نه وم، ژوندی وم خو په مړو حساب وم. زه بې وفا ستا په بیلتون کې هم خوشحاله وم، خو په مرګي کې دې شوم مړه بې وفا. ساده د ستا د مرګ خبر چې راغی، ما ویل خپل لاسونه غوڅ کړم که خپل زړه بې وفا.